Electric English mă apau în care îmi pencu. Drei buxu. Păduem calm în priv. Interesting. Tec da. Păduem calm apascu. De să mă nave, să mă agresiv cu. Pai că lichiliu ce iară tare repte că mișnăr hilap să mă hăbăr le găule de. Au to sta hilap deformation case și nu da galat de la hăbăr. Nu cum să-l cari o tip ce de a mă te da al pas zaman cerca ne ki cha ma ta wai che tarik are you certified no sir I am qualified pe dera sakh ra ba ni dera chevi na ba yo ma shi ka ma re sa pa ki che covid 19 shuru shu no economically zulum kharab shu ma che bi khi zama sara bala salar ma family the side na support o هغه ملګری ما ته وویل باران ورېدل ډېر سخت ویل چې ته خپل بیک والا او زه زما د ځای نه زما سره د رهایش پیسې نه وې چې زه په اسلام آباد کې رهایش وخت نن سبا چې قدر دی هغه د انسان نشته صرف د پیسې نه او کوشش دې خلک دا نه کوي چې یار زه صرف روپیو وګټم عزت هم یو غټ څیز دی چې انسان عزت که پستر کې می خمار دے شر د یار دے هم پستر کو کې می ټول اثر د یار دے نه غفختو پر دی او زمینا بس انجما سر زما او سر د یار دے السلام علیکم خوږو ودونکو دا आवाज ته د ریډیو پاکستان د خاجو چالو سانګو تاسو اورئ سلسله زران مستوري چې کوم پروډوسر دے محمد امیر بنگش او ټیکنیکی مستیال دے فرحان خان خوږو ودونکو په پروګرام زران دستوري کې موږ د پښتو یا د پښتو ادب هغه زران دستوري تاسو مخې ته راوړو کوم چې په سرخا اسلام آباد کې یا دغشان په نورو علاقو کې د پښتو خدمت کوي د پښتنو خدمت کوي او په خپل فیلډ کې اتلان دي نو په داسې سلسله کې اسره نن موجود دی د دل د خاورې هغه زران دستوري کوم چې بلا موږ اوس په سرخا اسلام آباد کې د صحافت په شعبه کې خپل خدمات چې کوم دي هغوی دلته کې ترسره کوي چې نامه یې دا طارق الله وردګ تعلق یې د دیر د سیمې سره همدا مهال په سرخا اسلام آباد کې اخبار یعنی ورځپاڼه فرنټیر فورس سره لیک کوي او دوی چې کوم دي بیسک ایجوکیشن چې کوم بنیادي تعلیم دی هغه یې حاصل کړی د دیر نه او دوی پیدا شوي دي په کال 1988 کې دغه شان دوی د پېښور پوهنتون نه په کال 2008 کې د انګلیش لټریچر کې ایم اے کړی دی شپږمې پاس کړی دی همدغه شان دې سره سره په کال 2010 کې دوی د دغه پوهنتون نه په پولیټیکل ساینس کې هم ایم اے کړی دی دې سره سره دینه پس دوی د ملک یونیورسټي نه د جرنلزم په څانګه کې هم ډګری ترلاسه کړې ده او بلا موږ وشوه چې په سرخا اسلام آباد کې صحافت کوي دغه شان دوی دلته کې په فارن آفیس او انټیریئر منسټري بیچ کوم دی په هغې باندې کار کوي کوم څه نوم چې په پښتون سوسایټۍ کې یا پښتنو ایریا کې څومره جنګونه شوي دي هغې کوم دوی کوس کړی دی نو ستاسو او د دوی په منځ کې به خنډونه جوړول نه غواړم دوی ته زما السلام علیکم طارق الله صاحب وعلیکم السلام شیرازي صاحب د وخت راکولو ډېره مننه ستاسو مننه چې موږ له خپل د قیمتي وخت نه وخت را وخت کوو دلته کرالې ریډیو پاکستان ته او موږ سره خپل جذبات خپل احساسات چې کوم دي هغه شریکوئ دا راته وویل ستاسو خو لنډ شان تعارف ما وکړه خو بکې څه لږ پاتې وي هغه زموږ اوریدونکو ته بدل ټکو وکړي یاره جی تاسو چې کوم تعارف وکړو زما دا ډېر غټ تعارف تاسو وکړو او موږ دومره دغه نه یو خو سبق هم ویلې دی او بل څنګه چې تاسو ویل چې د دیر سیمه ملاکن ډیویژن ملاکن ډیویژن چې کوم دی نو دا یو پسمانده ډیویژن دی ځکه چې هلته د ایجوکیشن ریشو دومره نشته په ډېر په سخته باندې تعلیم کیږي ځکه چې په هغه ټایم کې د نواب کم دور تیر شوی دی نو هغه په ایجوکیشن باندې ډېر بینز لګولي وو لکه چې څوک به تعلیم نه کوي او د دیر نه به بهر نه ځي تعلیم ته نو زموږ مشرانو چې تعلیم کړی دی او دغه کړی دی نو هغه دغه ځای نه چې راوتي دي نو په پټه باندې ډېر په سخته باندې دوی تعلیم حاصل کړی دی دغه شانتې بیا ورو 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 چې دا سلسله روانه وه د تعلیم نو بیا لږ ډېر سکولونه جوړ شو په دیر کې بیا د هغې نه بعد کالجز هم جوړ شو او اوس الحمدلله چې په دیر کې یونیورسټي ده شهید بینظیر بھٹو یونیورسٹی تو شہید بینظیر بھٹو یونیورسٹی ڈیر فرحان طالب علم پیدا کر اور ڈیر پرمختہ روان دیجیے
دا خو تاسو رنګیان تر وکړین چې زمونږ د پروګرام مقصد دغه دی چې موږ هغه خلک هغه ځان ستوري مخې ته راولو چې کوم د ډېر تکالیفونه ډېر مشکلاتونه هغوی مخې ته تللي او په خپل فیلډ کې خپل یو نوم جوړ کړی دی. لیکن تاسو هم هغه ځان ستوري چې ډېر مشکلاتو سره مخ شوي او دې ته رارسېدلي. دا ته ووایي چې صحافتي دغه کې ډېر آغاز مو کړی نه وکړو او دې فیلډ ته څنګه راغلی؟ یاره جی زه که تاسو ته ویم نه یو خو زمونږ په پاکستان کې چې څوک تعلیم ونکړي نو هغه ته جابس نه لرلیږي. زه خو داسې اکسیډنټ لرم یو خو ما لیکل کول لکه زما د انګریزي سره انګریزي ژبې سره ډېر شوق و. نو زه چې د سکول په ټایم کې وم هم دا ټینسونه او دا دغه به ما یادول نه چې زه انګریزي ښه ویم او ښه ولیکمه. او بل زما په ذهن کې د پرایمری د ټایم نه دا یو خیال و چې څوک انګریزي وي دا قابل سړی دی ځکه چې انګریزي انګریزان وي او هغه ډېر پوه او قابل خلک دی. نو کوشش پې کا او کا او کا چې زه دا ژبه زده کړم. بیا په لسم دولسم کې تیارلسم څوارلسم کې لکه په بی اے کې زما ایف ایس سی چې کله ما وکړه فل انجینئرنګ کې نو د هغې نه بعد ما په بی اے کې اډمیشن وکړه. په بی اے کې ما ویل یاره زه په ګل ډګري کالج کې خو انګلش نه نو ما ویل دا انګلش څنګه کېږي ایم انګلش چې خلک کوي ما ویل خلکو را دي چې لیکل انګلش دی لیکن زه په دا ځای کې څه چې هغه انسان هغه خواهش وي خو هغه پوره کېږي کله او کله نه پوره کېږي. نو ما الیکټیو انګلش واغس ما ویل چې یار زه الیکټیو انګلش ویم او یو خو زموږ کمپلسري انګلش هم نو زه سوشیالو جو واخلم. نو الیکټیو انګلش ما په اولین کال پیل کړو درې بوکس وو په دویم کال مې پرې پیل کړو ټیک ده په دریم کال ما پاس کړو او ما په سیکنډ ډیویژن کې پاس کړو. لیکن محنت میں کہا وہ حوصلہ میں نے وہ دے لیں لکڑی رخل کو راتے ہوئے جدا چینج کا چینج کو دے لیں پاسو بیا دا غیر بعد چیز سنگ رہا ہوا تا من ما کوشش نہ کہا وچی ہرا دا انگلش اخبار کی لکڑ سنگ کی جو زمگا لوکل کمیونٹی چکم دا نو پاغی کی جنرلیسٹو نو زائد جان سید زائد جان چیز اما اشتاز دے اللہ دے روم روار کی اللہ دے خوشحال ساتی چې هغه ماته وویل چې ته راځه کار راسره کوه. بل دا د پروفیشنل جیلس یا مې خو هغه ما له ډېر غټ سپیس را ډېر غټ سپیس یې راله راکړی چې وردګه راشه کار وکړه. نو هغه سره به زه په هغه ټایم کې خو سټوډنټ لایف کې د سړي سره پیسې هم دی چې نیوز پیپر کې وایم هله بډان نیوز پیپر راته داسې د نیوز کولا راته فریډیا پوسټ به راتله نور به راتله. ما به دا سټوډي کول ماته ویل سټوري داسې لیکلی کېږي داسې کېږي نو حالت ډېر چلتي ما یاد کړو. یوه ورځ مې خو ډېر پوسټ اخبار راواغستې د دوی په فرنټ پیج باندې یو ایډ لګېدلو چې کورسپونډنټ ضرورت دی. کورسپونډنټ خو ما هم نه پېژندلو چې یار ما چې کورسپونډنټ څه ته وایي نو ما هغه تپوس وکړو بیا مې وکتل چې یار دی اخلي. نو کورسپونډنټ ته لای یو خپل دا زمونږ په کې کې چې کوم ته پاتې کې انټرنیټ ډېر زیات مشکل واته لاند لاین مته په ډېر ډېر په مشکل باندې بیا یو نه کې په یو هغه له زلاله مو سی وی او دغه مو جوړ کو بل زمونږ د زیات په کار کې او په دې کې کار کوي نو سی وی را له جوړ کو ایمیل مې وکړو. نو الله دې عمر ورکړي رحمت شاه فریدی له تعالی فریدی پوسټ چې کوم مشهره ده. نو هغه ما ته وویل چې بچو ته رپورټنګ کوه ته خو ډېر قابل سړی ته په اولني کال باندې هغه زه دومره اپریشیټ کړم. نو ما به کله یو قسم سټوري ولیکله زه چې هغه سټوریز ګورم واپس مانه ډېر زیاته خندا راځي چې سټوریز څنګه یو سټوري څنګه وکړه چې دا به څنګه دغه کې. نو خیر هغه ما ته ګوډ لیکل مې کول هغه به زه اپریشیټ کولم بیا بس کاله مو کومه زما خبر اخبار کې نه دی دغه زه دومره د سات شومه نو مهینه پورې زما استوري نه ولګي. ما یو ورځ د راتلونکي د هغه څه پروګرام مو خو د استوري نه ولګي ته په مته راځي دا خواري وکړه او د خواري څه کوي سیس باندې وو کې مدارې سره نه ملایي. نو ما ته تقه ورس کار کې دا چې زه بالکل لکه باز نه خبر کوی دا نو د دوا چې یو ته تاسو په تاسو ولګي دا قبول شو دا نه ته بالکل ما د استوري راوړې د استوري سبا زما بایدان له دې نه وسه ته مسره یو سپیکر چې ما وکړه زه ډېر خوشاله شوم. زما سبا نیوز پیپر را سره واغه یو هفته ما ګرځاوم په غزه کې چې زما په دې شي ستوري دې زه خوشاله وم. بیا ورو ورو کېده بس بیا مې دغه شروع شو دغه ځای نه رپورټر
شروع بیا پکې اغیار کړه نه پریدی پزړونو کې پښتو زمنګ خو بهیږي پرګونو کې پښتو په ویخه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ما خو راخوره ده په خوبونو کې پښتو دا خو ستاسو سفر شو یقیناً چې ډېر کامیاب سفر تاسو روان دی خو دې کې تاسو ته کوم داسې مشکلات راغلي د میډیا په دې لاین کې دا خو ټوله مشکله صحافتي ده او بلکې چې دا پرخار وادي ده کانټیدار لار ده خو بیا هم هغه مین مشکلات چې کوم تاسو ته په دې کې ورنقشه نظر کړې شوې دي نو مین مشکلات چې دا چې ماته یو مشکل راغلی او ډېر زیات راغلی یو خو په صحافت له چې څوک راځي که نه دا خو یو جنونیت دی لکه د پیسو د ګټلو دپاره یو څوک ځکه چې په دې کې پیسې نشته ته ډېره تنخواه ورکوي خو دا یې چې د انسان رسپیکټ دی په کې ډېر زیات څومره کې د هغې ریلیشنس جوړ شي د خپل کار هم کولی شي د نورو هم کولی شي د معاشرې اصلاح هم کولی شي نو خبره تاسو د څه حوالي سره د مشکلات د مشکل صرف ما ته یو راغلی دی چې کله ما په تېر کې لکه تنظیم دی د صحافیانو زما سینیر دی ډېر زیات یو پیر د ډپټي کمشنر خلاف احتجاج شوی په ارتکویت کې لکه ارتکویت چې راغی نو پای کې بیا ګورنمنټ خلکو له ریلیف ورکړه او پیسې ولا ورکول یا خوراکونه او دا سیزونه ولا ورکول ځکه چې ډېر زیات تکالیف و خلکو ته نو په هغې کې چې کوم احتجاج وشو نو احتجاج نه بعد ما چې وکاته نو صحابیان هغې له نه وراغلي ځکه چې ډي سي د ضلع پاچا او هغې ته څوک ودرېدل او د هغې خلاف ستوري کول فایل کول دي خو دا وه چې الحمدلله رحمت شاه کوي صاحب الله دې ډېر عمر ورکړي هغې مونږ داسې ګایډ کړي وو بار بار به مونږ موټیویټ کولو چې هېڅ سیزن ته به مونږ نه ګورې تاسو به خپل کار کوي او په دې باندې ما په هغې باندې ستوري وکړه چې ما کله ستوري وکړه نو ستوري سهر پاری باندې اکشن مو هغه سودا ماته ولې نه پیر باندې پته ولې چې په خبرونو باندې اکشن مو هغه سپېس نو دا هغه آفس نه ماته دومره کال شروع شو سم چې یار ترا شو تا زیر شو دا چل وکه وفا چل وکه خو زما بابا الله دې عمر او ژوند ورکې زما بابا ماته ویل چې ته به آفس نه ځې دا خبر لګول دی چې سکیږي مفتي نو هغه به وي نو هغه ډېر بیا زموږ کوم لوکل کسان چې وو نو هغه هم د هغوی سره ودرېدو ویل چې بس د دې خلاف څه دغه وکړو د هغې صحافت نه او پوهي یاره ځکه زما ایزم دغه وو خو دا وه چې ماله زما بابا ډېره حوصله راکړې ده چې دا بهترین کار کړی دی نو کله چې هغوی په ما باندې کیس وکړو زه عدالت ته پیش شوم نو چې راغلم خبر سرکاری وکیل چلے الفا زمان چرتنے او خیر دا جرنالیسټ چې کومه خبره یې نو هغه ډي سي سي هم نس دا اکشن د احتجاج کو شو زما سره سپری په سره ورس بیا را کیس بزنس شو لکه ډیره سخت را باندې تیر شوی دا په یو میاشت کې په واره صحافت کې او بیا په ملټنسي کې هم په ملکن ډیویژن کې چې کله حالات خراب شو طالبانایزیشن شروع شو پټ حالونه په هغه کې هم په پیر دوه داسې راغلي دي چې فاګه فایر ان سی وی دی یو سیستم دی چې په دې باندې نو هغه هم دغه یو چې دا نه وایي
دغه چې کوم تاسو دا تایبنیشن چې کوم ریپورټینګ کړی دی په دغه جنګونو کې په دې منځ کې نه واچوئ دغه څنګه خپل ویل ته کې انګریډینټ یې ستاسو او دغه تاسو صحافت کې د دې ګران کار دی نو په دغه سفر باندې ننوچوئ یاره چې زه خو قوي یم نو دغه ته چې کوم خلک وي نو صحافتیان اوسي یاره هغه پېژندلی کېدم لکه په ما باندې د خلکو د سټوډنټ شی ما چې ریپورټینګ کړی دی زه دې زه کله راغلی یم یم او یا ګرځېدلی یم خو ویل چې لوکل ماشوم دی بیا خو چې ستوري به زما ولګېږم په هغه ټایم کې ډي جی آی سی پی آر چې کوم و دا آسف راپور صاحب په ملاکنډ ډیویژن کې و نو د هغې سره کانټیکټ کړ ماشاءالله هغې چې کوم هیلپ کړل دی زموږ سره د هغې بس کمپنسز هغه ټایم کول نو ریګولر کانټیکټ و زموږ د آرمی سره آرمی او موږ سکیورټي راکول او خو په پروتوکول کې به زموږ حفاظت هم کړل دی زموږ پوج زموږ پولیس قربانیانې ورکړي دي خو موږ یې ټچ کړي وو زموږ ډېر زیات حفاظت کړل نو بس دا د ټیو په وجه باندې د صحافیانو په وجه باندې کله چې موږ په یو پیج باندې وو دا ته وایي چې تاسو په سرخه اسلام آباد کې فان اپس بیټ کور کوئ دغه شان انټریم ریس چې کول کوئ دا دوه ډېر ګران بیټ تصور کېږي د ډېر په شانتي سیمې نه تعلق لرونکي بیا هغه باندې د پښتون یو لیبل لګي او هغه دلته کې راځي او سرخه اسلام آباد کې دومره نازک دومره سخت بیټس کول کوي یقینا چې ډېر د ویاړ ډېر د فخر خبره ده په دې کله به سویل غواړي یاره چې زه چې رالم اسلام آباد ته په اسلام آباد کې صرف زما سره یو کس و چې مبارک زیب صاحب زما د تیر زما د فیملي کس چې هغه زه ډېر زیات سپورټ کړم زه چې اسلام آباد ته رالم نو هغه اول زه په پرسپیکټ کې پیل کړم هغه د راوتن د اسلام آباد یون اف جرنلس پرزیدنت او زما بهترین مینټور هغه چې کومه رهنمایي زما وکړه چې ته دلته د جرنلسټو سره کښېنې پاس دلته چې کوم څه کېږي نو چې تا د مور مې سره شي ځکه چې ته یو کوم نه راغلی وې بیا کېف کړه ستا سره اسلام آباد کې چې دلته په ټولې دنیا خلک ته یو ډېر غټ کمپټیشن شروع دی نو د هغه سره ما کار کاو دا سره به سره تقریبا درې میاشتې اوسم را ته دا هم کړی دا مینیم را لډې زیاته را کړل دا کوشش یې ما سره کړل چې دا له قابل شي بل دا چې فون جیر کوس محمود سیف محمود افریدی ناشته په فون جیر کوس دی مالک دی او ډیټر هم دی دا غوښتل مې هم ډېر زیاته زده کړه کړم نو وی ما ته ویل چې ما وکړل یا په راغلم اسلام آباد ته د سپیر باندې سیبل کزې ریپورټینګ کوم په عالم په اسلام آباد کې نو ورته ته ویل چې هم ټیک ده کوم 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 نو کزې اپریشیټ کوم نو ته چې هر په څومره ګران دی او څه چل دی دی ما ته ویل چې سبا نه فارم افیس ته ځم زه ته نه فارم افیس ته لاړم quero do lugar na frente do mundo colocado no novo dia que era mais uma tocada de vista e que me deram essa tocada de vida mas para outras coisas que eu não posso fazer eu vi que um briefing de ah, o dedo para mim په بل بریفینګ کې هم دا و زما ټریننګ روان دی چې زه ما ټرین کوي نو ما ریکارډ نه را کړی په دویم پیر بریفینګ کې چې زه نه لرم فورن افیس کې بیم پرینګ نه کوم تاسو څه دې ته چې ته جرنالیست یې په دریم بریفینګ کې چې ما وته ویل ما لري زما سره کار نشته ما نه بریدي ویل تا به ته مخکل صحافت شو کې او ته به ځان شو کې ته به ځان مني چې تا پریدي ود اوت کارډ چې زه جرنالیست یم دا به څنګه نو دا چې په موږ یو ناراضي وو ته په دې کې د فورن افیس بیت چې کوم جرنالیست ټول ما نه ده سپورټس پرسن نه پوهه شته دا ته څه څه دي او دا به سره از اسسټنټ او کنسول چې نن سبا په ایتن چې په بنگلاديش کې ده کوم ځای کې ده دا به دا انفورمیشن دې په مېټ یو مل کې ده خو اخینا نمبر می ته واغس نو هغه ته ویل چې زه غواړم چې یو سره کار کوم او واتس اپ باندې مو ته میسج وکړم نو هغه ما ته ویل چې تاسو راځئ چې موږ زما سره اول یو دغه خبرو ته زما سره کار نشته بل زه خیر به نیو زه سره په بریک کې تاسو ته ماستر شو نه شي نو دا زما راته چې نه دا یو سره هم دې کانټاکټ شي نو دا زه وی پرې غوښتم چې په ورنۍ بریک کې کې ما سره دا فرشه تاسو ته ویل نه
چې کوم سچويشن دی خپل د خپل په ډول په دې سره د تشېدو د سولې یو ورځ دوه ورځې یو بیا پر ستنه کوم څه شو بیا دا نو هغه که څه درنه چې دا څه دې دې نه مستو خو بیا ورو ورو دا یو پیاو سکلي راو سره نه کار کوي دوی کوم ځای نه لري په مشکل کې او کوم اول کې ډېر ګران او بلدار چې اے سی د تلوسي سره ولې بل شي بیا سره سره قدر هم ماشاءالله دوی ته چې کوم کسان ناست دي نو هغه په بهترین طریقه باندې خپل سبارډینټس ټرین کوي او په کار کوم چې دا ټرین ځکه چې مونږ ته سپیشلی پښتون چې کوم جنګ صحافیان دي هغوی ته په سر خا اسلام آباد کې ډېر زیات مشکلات وي دي هغوی په لاره کې خنډونه جوړېږي او هغه تعصب ته کوم دلته کې مونږ کتلی ده چې کېږي تایو سے دار تو ہوئی چیئے تاس کو اوہ چیئے لگ رہا نا کہ اسی چکم گریٹ دیا رہا ہوئی کہوئی دا پاکستان اور دا افغانستان چکم تعلقات پی کم اڑی کی دی پا اگے باندے بس رہے رسول اللہ رہے نو پاکستان کو دا اولی ورازی مقدر کوشش کی دے چی پا افغانستان پا خواہ رمانی دیتاز مانگا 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 دے پتے کے امان باشی کوشش کی کوشش کی بار بار کوشش کی خو اوس چې کوم سپیشل ډیپارټمنټ دی په دې کې ساده سره د افغانستان د لپاره د پاکستان ماشاءالله دا بالکل کوشش شروع کړی دی چې څومره کېږي خپل کوشش کوي چې په افغانستان کې امن راشي کوم چې په دوحا کې ټاکس روان دي د امن کمې خبرې روانې وي هغه په دوحا کې وشوې صحه د پورې سلب ومنلی شو او څه ونه منلی شو خو اوس چې کوم ریسنټلی کمې خبرې روانې دي په ماسکو کې په رشیا کې په ماسکو کې چې کومې خبرې روانې دي نو پای کې د په دوحا کې د پاکستان ریپرزینټیټ یو نو اوس په ماسکو کې د پاکستان ریپرزینټیټ یو شته صادق سیدو نو دې فیرلې چې موږ د فورم افیس پروګرام اورېدلې ماشاءالله انشاءالله چې کوشش دا کېږي چې د افغان طالبان او د ګوندونو په منځ کې صلح وشي او امن راشي د پاکستان خو همیشه افغانستان سره چې په کومه کې څه بدلون نه راغلی پاکستان سپورټ کړی دی په کار چې سره د ګاونډي هیواد دی خو تاسو څه ګڼئ چې پاکستان خو دا ډېر فرسټ نه دا یو سټانس دی چې چې کله په افغانستان کې امن راشي نو کله په نړۍ کې به امن راشي نو د دې خبرې په بیک باندې کې څه ستوري ده د افغانستان کې امن پکار دی جی چې په پاکستان او په افغانستان کې امن راغی نو دا سایډ بم په امن کې هغه طرف بم په امن کې اوس چې کوم سیزونه شروع دي نو دا بزنس شروع دي اوس په پاکستان کې سی پیک شروع دي نو پاکستان کوشش هم دا دی چې دا ایکسټینډ بل دار پاکستان د افغان سټوډنټس لپاره سو سکالرشپ دا وی د پاره په یو کورس کې دا وی د هاسپټل چې څومره راځي په نسبت چې انډیا ته زیاته خرچه لري زیاته راځي او پاکستان ته چې راځي د خرچه په اړه دې سوزونه له پاکستان څخه سره دي جوړ کړو چې دا خلک پوه شي دا تعلیم حاصل کړي د یو ورځ په تاسو بل کوشش شروع کړي خپل سټرګل په شروع کې د خپل کار په شروع کې د انجینر ژوره په پاکستان کې د افغانستان کوم خلک دی نو بزنس او ایجوکیشن ما حاصلې نورم داسې اکټیویټیز کوي پازیټیو نو دی چې لاړ شي د کوم فیم دی سیریا او داسې سیزن کې نه کوي هغه به کوشش کوي چې ام راشي دلته نو امن چې کله د افغانستان خلکو ته چې دلته دی امن راشي نو بیا به هلته امن راشي خوګور ودونکو شاعر وی چې چینار لمبا لمبا دی د نختره نه لمبي خيږي زمانه پښتونخوا د هر یو غر نه لمبي خيږي او دلته د اورونو بازارونو ګرم شوی دی دلته اوس د هر انسان د سر د لمبي خيږي طارق الله سي ده ته وی چې صحافتي د سفر کې کوم داسې انمول لمحات تاسو ته اوسه پورې هم یاد دي چې په دغه وخت کې ستاسو ډېره ستاینه شوې وه یا ستاسو کومه یو ستوري وه چې هغې یو ایوارډ ګټلی وي یا تاسو ته ډېر زیات ډاډګرنه میلاو شوې وي نو هغه کوم داسې لمحه وه یاره جی
لمحه او ایوارد شو ډیر زیات ملو شوی دی لکه انداز یو صحابي هم د ډیر د سیمې چې په انګریزی کې ما کار کوم د زیات افغان سره چې څومره ټرینینګز دي کراچۍ کې د آی بي ایم او ټرینینګز ایوارد شو نو هغه د ما په دې په لاهور کې ټرینینګ شوی په اسلام آباد کې ما لرنینګ د دې ځای د بله خبره تاسو چې کومه وکړه نو ډېر خلک زما نه بل شوي دي زما په صحافتي کې یو په کې چې کووېډ 19 شروع شو نو اکنامیکلي زړونه خراب شوما چې بیخي زما سره بله څه لار نه وه فیملي د سایډ نه سپورټ و خو هغه هم د څه ټایمه پورې یو کیږي لکه داسې څه کوشش نه زه په دې حالاتو کې دومره خراب شوم چې لکه په میاشتو میاشتو دوه درې میاشتې هم زما سره پیسې نه وې لکه چې سیلری سټاپ شو چا پیسې نه ورسره نو زه یو داسې انسان پرېښودم چې د هغې لپاره ما ډېر څه کړي لکه د هغې لپاره ما داسې شیز نه دی پرېښی چې هغه خو هغه انسان هم ما ته دا وویل چې یار تا سره پیسې نشته ستا سره هېڅ پیسې نشته یوه شپه پاڅېدم زه چې راغلم نو زما یو ډېر نږدې ملګری و په اسلام آباد کې د هغه سره زه پاتې کېدم هغه ما ته دا وویل چې یار زه نور تا نشم برداشت کولی لکه خرچه ما خپله کولی شي لکه رهایش هغه ملګري ما ته وویل باران ورېدل ډېر سخت وی چې ته خپل بیک والا او زه زما د ځای نه هغه حالات زه تاسو ته نشم ویلی چې کوم حالات وو ځکه چې زما سره د رهایش پیسې نه وي چې زه په اسلام آباد کې رهایش واخلم او زه په خپل رهایش کې پاتې کېږم خو ما حوصله ونه بیله ده بل یو ملګری هغه ته مېرېږي خو هغه ماته ډېر په ښه طریقه باندې ویل کم وکړو زه خو ستا نه زارېږم هغه هلک ما له کپړې مینځلي خالق سره ما یو میاشت تیر کړو ډیر لا ډیر مینه مال راته چیر ته هم سره مو بیل یو ورځ به سره شي چې ته به ډیر خی بیا به دي کې یو ټریننګ راغې پاره کې ما ځان رجستر کو یو ځای ته لاړ او پاره شي کې پاره کې زما سره یو کس ملاو شي هغه ما ته ویل چې هغه زما د سی پروجیکټ ته ستاسو خو ما وه دلې چې تاسو هغه پات کې خدای کوریج دی یو ایز پیارو زما سره کارو شروع کړو زه به تاسو ته په معنی کوم ما هغه چې جاین کو هغه مال تنخواه راکړه ډېر زیات ورته خوشحاله شوم نو یو ډېر غټ اماؤنټ و ډېر زیات خوشحاله شوم ما اول ځان له ځای ونی او ډېر ګران ځای مې ونی ما چې سکټ په سکون شم او په هغې کې مې ټیم تېرېده خپل سټرګل کوشش مې کړ نو نن هم نوه ستوري پبلش شوې ده پرون هم پبلش شوې ده کوشش کوم چې زه د ورځې دوه درې سټوډنټ یم کوم چې په انګلیسي سټوډنټ یم پبلش کیږي لږ ډېرې پیسې را نه راکړې ټیم تیریږي خو هغه مو سره زه کوم بیا ما یو سټرګل وکړ کوشش مې وکړ یو ان جی او مې جاین کړه د هغې لپاره مې محنت وکړ درې میاشتې مې چې کومه سخته تېره کړې زما نه خوب نن مې ډوډۍ وه ما سره چې څومره ملګري د هغوی سره ما جګړې نکړلې بې انتها په آخري کې راته خلکو وویل چې تا ولې ځان لېونې کړې ما ویل نن سبا چې قدر دی هغه د انسان نشته صرف د پیسې دی نو هغه مقام ته ما ځان راورسوه الحمدلله ښه بهترین آفس په یو ښه مقام باندې ما ودراو انشاءالله کوشش مې شروع کړل چې په پاکستان کې څومره عام امپلایمنټ ریشو د یادس یونیورسټیز نه سټوډنټس باندېږي زه خپل کوشش دا کوم چې اول ما ته کوم پروجیکټ ملاوي دي کوم ډونرز دي زما په داوی سره ولنه کمټمنټ دا دي چې ته مو مال داخله فسیلیټیټ کړې ا دوی کو تاسو دغه د کوششونو ستاسو دغه د ګینت هغه سیمه تاسو په ریښتیا پاکستان کې ناسي زمونږ د پروګرام هغه پروګرام چې کوم کومه اتلان نه وول غوښمه مې مې دا تاسو دغه د مهنت دغه د کار او ځان نتیجه ده ټیم سره بالکل کم پاتې ده ته په اخر کې به یو تا په اخر کې به زمونږ یانګسترز تا کوم څه د وخت او ځوانان دي یا څومره هم خلک ته یو تر څه پیغام ورکول غواړي زما په عمر ایکسپیرینس نشته چې راځي سه ډیر مننه خو زما صرف یو تا یانګ جنریشن چې څومره د پاکستان د پاکستان مستقبل
دیو ته صرف دا یو خبره ده. اولنی خبره خدا ده چې پنځه وخته مونځ د الله نه غوښتل او سټرګل محنت چې نه سهار ته ګورې نه ماښام ته ګورې نو تا ته به یو مقام میلاویږي. او کله چې دا مشکلات راشي په انسان باندې یو مقام ورته میلاو شي نو هغې سره قدر بیا هغې کې د انسانیت په زړه کې یو کار او کېږي. نو کوشش دا دی چې څومره سټوډنټس نو پکار دی چې هغوی په خپل والدینو توجه وکړي. بزنس د کوم کسان راځي پکار دی خو لکه چې زړه ولګوي هغه هر یو کار دی چې په هغې کې ځان کمال ته ورسوي. هغه د چپس خرڅول ولې نه دي او چې چپس دا په داسې طریقه باندې جوړوي او داسې خرڅوي چې د هغې خپل یو ټیسټ دی په قشان د صحبت خپل ټیسټ دی په قشان د ایجوکیشن خپل یو ټیسټ دی د قشان د مینسز اخلاق چې کله د انسان اخلاق برابر وي ټکی انشاءالله الله پاکوي دونه یوه سختې راځي دونه یوه ورځ ویله د هغې سله ورکوي. او کوشش دی خلق دا نه کوي چې یار زه صرف یو کوي نه ده عزت هم یو غټ څیز دی چې انسان عزت ډېره زیاته مننه د ښار بنګلې بماز شمکې نکړي ګمرو کې د ښار بنګلې بماز شمکې نکړي ګمرو کې زه شین لکه نختر په دنګو غرو کې پاتې کېږم او میګیر رنګ لاندې وجني اوخوي په بډا میګیر رنګ لاندې وجني اوخوي په بډا زه داسې بد کردار او په غرو کې پاتې کېږم او زرین به مې زرین نه زرین پریشان نه مرم ژوندې به دنیا په تذکرو کې پاتې کېږم. ګرانو او خوږو اورېدونکو دا اوس زموږ نننۍ سلسله زران دستوري چې په کوم کې موږ سره مېلمه وو نامور صحافی نامتو صحافی چې کوم ډېر موده وشوه بسر خان اسلام آباد کې صحافت کوي دلته کې مختلف رسپانس سره لیکل کوي دغه شان هغو تاسو ته خپل د زندګۍ خپل د فن یا هغوی ته چې کوم مشکلات راغلي وو کوم هغو ته ایوارډز میلاو شوي دي کومې سویانې د هغوی په هغه وخت کې بدل شوي دي چې کوم مخکې د هغوی ضرورت وو په هغې باندې هغوی تفصیلي رڼا واچوله تعلق یې د دین د سیمې نه و طارق الله صاحب ما سره په پروګرام کې موجود وو کوم دغه شان په بل پروګرام کې به ستاسو په خدمت کې یو ځل بیا راځو یو نوي ستوري سره به حاضري وو خوږو تونکو دا زمونږ نننۍ پروګرام زران د ستوري چې د کوم پروډوسر محمد امین بنگش او تخنیکي مرستیال فرحان خان